सीटी बजेगी, स्टेज सजेगा और ताली बजेगी, अब खेल जमेगा। अस्सलाम वालेकुम ग्रानु कतुन को सिंगे दास खोई ग्रानु कतुन को दा टीम के मंग रवानी हो बरा दिर वाड़े ता बाकी बता इमरान शाह भाई वो आपस बदरता हुआ ही इमरान शाह जी बिल्कुल सिंगे ईसा खान भाई वेल चुमंग रवान यू अपर दिर वाड़े ताल जो कम दे बशीर भाई टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज करे रागे ओपनिंग दे नो इंशाल्लाह अल राशिद रे राजी नो इंशाल्लाह अल तजु नन ध्वनि में बजे अल ता ओपनिंग सेरेमनी दा नो अल ता बहुत गुरु सब की नोर बताओ स्ताबाज भाई हुई نور بزدا ہم چې بس چرته لاړ نشي چې د لارې درته وخایو زو جی یار دا کسان خودل ته ډیر زیات لیټ شو یار کتا سونه زی دونی سزا نه لاړ مړ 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 سي هلته نه رنګو نه کیږي ادوشا زبردست ویو دا یو لارا چکم دا بڑخیلی دتلی دا یو سواد دتلی دا نو انشاءاللہ مخکیم زو تاسو تبلاری وغیرہ خای اس لارې تاسو قوم لیدل یا دی په گیدل تاسو موګانی وغیرہ جوړول نو دا دا غنه کیږي ته په داسې وای چې په منډه باندې زما یار الریډی مونږ لیټ شو می مودل ته ولاړ یو مرګر را روان دی سره ملاوی گو نو انشاءاللہ پروگرام سٹارټ کې دوه عالم دی بس رسو کوشش کو ټایم لو رسو او نو لګیا او تشمی مو کوزی نه کی لګی یار می کوزی کې ډېر بدکارم بیا سړی هلته منډه کړه تاسو ویده وی چې زه په منډه ځم خو بیا پنچر شو لاړه ګاډي نه مخکې راغلی لاره کې مې را ونیولو بله خبره ته زه دا کوم دا وګوره ماشاءالله ډېره ښکلې سلی کړې ده یار دا چا کړې ده لکه ما پوهېږي کنه یار دا چا سلی کړې ده دا والله یو زنده باد ټیلر دی نو هلته دا زنده باد ټیلر دا چې کم دی نو بس بیا راشي تاسو ته به انشاءالله دا سره اندرنده سلی کوو څنګه سلی کوي زنده باد ټیلر تاسو وګورئ کنه ایوان ایوان زنده باد ټیلر زنده باد زنده باد وایي زنده باد زنده باد ټیلر زنده باد ټول مرګر راغ روټه ته کیناستو دلته د ملک عبید او ملک منان صاحب دې ځای کیناستو دی روټه سیستم کړی دې ډیر شکریا ادا کو کم مرګر راغون شیو پروګرام کم اوپننګ سرمنی یاغی دې زین الگ مخ کې دې دلته په ټیکنیکل کالج کې دې پوچون کې دې دا خوشمند چې دلته روټه سیستم برابر کو دې سمر ملمانه راځي غ دلته اٹینډ کی نو ملک عبید او ملک منان صاحب دلته دا سیټینګ کړی ډیر شکریا ادا کو تیار کھلے کھلے دیکھ لی کی مزل لگی لگی ہمیں تیار کھلے کھلے دیکھ لی کی مزل لگی لگی ماں باندے دا خور گرو نخ لگی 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 کھلے دے ماں ترانستے وے کھلے دے ماں ترانستے د ټول نه پہلا زړه بشیر صاحب اور د واړه کم یوت کم نو جوانان راغلي دي
داغی ډیر شکریا ادا کوم چونکې دینا پہلا مونږ دلته راغلی او زموږ ټیم راغلی او همداسې د یو اوپننګ فنکشن او همداسې ماحول همداسې جوانان راغلی نو تیر ځل مونږ کتلی چې د واړې سیمې کم جوانان دي کم خلک دي مشران دي ډېر قدر او عزت یې ورکړو مونږ لا ځکه چې د پېښور نه په کمپټیشن کې غټ غټ پیجونه لګیا دي په سوشل میډیا باندې غټ غټ کسان لګیا دي صحیح دا کس راغلی ما یې لږ نږدې استعمالوه نو ما څنګه تاسو ته وویل چې د پېښور نه غټ غټ کسان په میډیا باندې لګیا دي په سوشل میډیا هر سړی لګیا دی د خپل فن مظاهره د خپل لایف چې کوم ګول دی هغې باره کې لګیا دی خپل سټرګل کوي په هغې کې زموږ ټیم زنده آباد وایم زم لګیا دی خپل سټرګل یې جاري ساتلی دی او د داسې یوت او ستاسو د سپورټ او ستاسو د هیلپ د وجې نن موږ یو داسې مقام ته راغلي یو چې داسې یو فنکشن ارګنایز کېږي داسې یو د خوشحالۍ مقام راځي او موږ پکې هلته انوای کېږو نو موږ ته فخر محسوسېږي موږ ته نور هم حوصله ملاوېږي چې واقعي ده خلک اوس هم سپورټ والا شته د زړه د مینې والا خلک شته په دې معامله کې به زه د بصیر صاحب د هغې د ټیم د هغې د ارګنایزیشن ډېره شکریا ادا کوم چې هغې په دې دومره خاص موومنټ کې موږ دلته راوغوښتو او موږ له دومره ریسپیکټ راکړو دلته مشران هم ناست دي کسان هم ناست دي د هر چا خبرې پاتې ډېر ټایم مناخلو خو په لاسټ کې به زه بیا شکریا ادا کوم او هغې سره به یو شارټ غونډه پرزنټیشن موږ ورکړو امید لرم تاسو ټول به خوښ شي وعلیکم السلام څنګه چل دی چتاه خوبه ته په علاقې کې زموږ سره راغلی سمه او دا کسان ګوره مې راځي مې نه غلا ته ګوري خو په دې چې سمج باندې لږ کمزورې یم بدمشه ته مې رز وکیږي خو زه دې داسې یو کس ځان سره کما مستره ته به چا صفات کرے یا زموږ اوس په بدمشي مې دې دا خو دا یو مدل دې کلام مری په ګرام پر جنار کوه هر ځای نه پر هغه خو په مجلس پرې کړه دا سره مړه دا خو نه غلط کار کړي دا څه چل وګو کرا چې زه خو ما سره شا او دا سچل مو کو چی پیسې خورا غریبایش هر څه خیال به باندې ساتم ولا خبره کی ورو نه شاه خو به خو دې باندې موږ کی کنه پیسې خورا لا کی کنه باندې پیسې ما ته همو سا بس کوم در مخ له راځي سره به راځي سا نو کار زما دې بس له پیسې سره دې صحیح ساتم به همو سا خو دې خو مزل ورته رو ان شاء الله بس صحیح دا اوس زګور ما کنه علاقې ما سره سو 3-5 کوي ایسا خان را لیسه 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 ایسا خان
واشی مت واشی نہ مو خراب خلق ہنی ہو پیلا تو زیر زیر مانی اسی بد لگو خیر جس تو خزا کنا او تو خرا شکن اے ما ما خبر او را دا ما سر دے کلا دیر واری دیر واری جی دا ٹائم مونږ راغو تقریبا چې کم فنکشن واغه اوس اختتام ته رسیدو اور ختم شو نو ډیر خسته طریقې سره هر څه سیستم شو اوس واپس مونږ کو دلته ټول راغون شو یو نو یقینا ډیر زیات انجوای مکو پلاست کې ځل بیا مونږ د دې کم ارګنایزیشن د کم ټیم د ډیر زیات شکریا ادا کو چې مونږ دلته انوایټ کو نو ډیر خسته انجوای مکو ډیر ریسپیکټ راکو ډیر شکریا ادا کو بالکل بے شک دا ہر زل پرنگ عمران شیخ زل بیا والو کھڑلو وہ دی بارے کے عباس نور سوئی وہ زدن باقی لاڑما امون ہم تاسو ډیر ډیر اے گا صاحب دس کار دے خپل ټیبم خراب کو دیرم مری دو واڑے مری دا تاسو تاسو چې دی ویلیو کنه چې دا دیر کې پیکالو چي دی کنه الګ ایکسپلین کړي عوام ته اے گا غمون خندا کړي تاسو په سره واغشت سره اس په واغشت یار دس کار دے عمران شیخ اکثر ویڈیو کې زواما نو ای چکر را باندې را اوس نه تاسو کوم نن در باندې چکر راو کنه په دې سټیج یارا واکې دا درې مس پیړې سټ دی منس توله کې دا لګي پرې دا کنه خوراک خو دې مو ته ډیټ کړو خوراک هم کړو صحیح دا نو یقینا ډیر زیات مزه کوي سخن را چې جرت تخت صحیح دا اجازه واغستو او یوزل بیا تاسو نه اجازه غوړ ان شاء الله نیکسټ لوک کې بیا ملاقات کوو الله پامان